بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ستاسو نوی درس د سټایل ګروپ ورسره ایډیټینګ ګروپ. ډیر ساده کمانډ دی پکې. که چېرې تاسو لیکل ولرئ د سټایل ګروپ په مرسته د ایزي کې ځینې سټایلونه دي کولی شئ خپل لیکنې ته هماغه سټایل ورکړئ. ماوس پرې دروئ تاسو ته تغیرات ښکاري چې دا څه ډول سټایلونه دي. پر دې لحاظ سره هر یو مو خوښ کولی شئ اټومیټیکلي پرې اپلای کړئ. که چېرې مو دا نه خوښ تاسو کولی شئ د خپل ځان لپاره هم یو سټایل کریټ کړئ، جوړ یې کړئ. کریټ ا سټایل باندې تاسو کلیک وکړئ. دې کې ورته نوم ورکړئ. زه ورته نوم ورکوم افغان. بعد له هغه پر موډیفای کلیک کړئ او دې کې اوس ورته ووایئ چې مثال پر توګه د فنډ څه ډول اوسي. ویم چې فنډ دې دا یو اوسي، سایز دې څومره اوسي، سایز یې 12، بولډ دې اوسي او یا نه ایټالیک دې اوسي، رنګ یې څه ډول اوسي، رنګ ورته هم تاسو انتخاب کړئ. دلته مو چې هر یو سټایل ترتیب کړئ تاسو کولی شئ هغه پرې اپلای کړئ. یوازې په دې ډاکومنټ کې راشي که نه په ټولو ډاکومنټونو کې دې اوسي. ویم په ټولو ډاکومنټونو کې دې اوسي، دا هم وکړئ. تاسو وګورئ هماغه د افغان پر نامه سره سټایل کریټ شو. زه کولی شم هر لیکنې ته د افغان سټایل ورکړم. ورپسې دلته کلیر فارمټینګ ده، دغه یو کمانډ ده. دلته هم راوستی ډیزاین لرې کوئ دې حالت ته یې راولي. اپلای سټایل تاسو کولی شئ دلته راشئ په سټایل کلیک وکړئ هم یې اپلای کړئ. له اپلای سټایل په مرسته کولی شئ دلته د سټایل نوم ولیکئ، اپلای باندې کلیک کړه، هماغه سټایل پرې ډایرکټلی اپلای کېږي. په سټایل ګروپ کې له موږ تاسو سره مهم مسله هغه هیډینګ ده. هیډینګ د عنوانونو لپاره کارول کېږي. که چیرې ته عنوان ته هیډینګ ورکړې ته کولی شي په اسانۍ سره په آخر کې له دو څخه یو فهرست کریټ کړي، یو لیست جوړ کړي، د عنوانونو نوملړ جوړ کړي. زه راځم داسې کې څه عنوانونه لیکم هغه ته زه هیډینګ ورکوم. مثال پر توګه زما لومړنی عنوان دی کمپیوټر، دې ته زه هیډینګ 1 ورکوم. راځم دې کې ګوره لیکلي دی هیډینګ 1، کلیک پرې ترسره کوم. د هیډینګ شارټکټ له کیبورډ څخه کنټرول الټ 1 د هیډینګ 1، کنټرول الټ 2 د هیډینګ 2، کنټرول الټ 3 د هیډینګ 3 او داسې په ترتیب سره ور روان اوسئ. بل عنوان زه لرم مثلا د سافټویر په نامه سره، کنټرول الټ 2 مې دته هیډینګ ورکړه، هیډینګ 2 یې واخیست او د ده لاندې ما لیکل ترسره کړه. زه بل عنوان لرم د هارډویر په نامه سره، دله باید زه څوم هیډینګ ورکړم؟ نه، په هیډینګ کې باید تاسو د کټګوري پر لحاظ سره ښکته راشئ. داسې به نه راځئ چې لومړی عنوان هیډینګ 1، دوم عنوان هیډینګ 2 او دریم هیډینګ 3 او د څلورم هیډینګ 4. دا غلط ده، د کټګوري پر لحاظ سره. اوس دې کې موږ سره ګوره څو کټګوري دي. کمپیوټر لوی کټګوري د دوو برخو جوړ دی، یو هارډویر د بل سافټویر. هارډویر سافټویر سره مساوي دي، پر یوه کټګوري کې شتون لري. نو هارډویر هم دوم هیډینګ، سافټویر هم دریم هیډینګ. که بعد له هغه څخه زه لیکم چې سیسټم سافټویر، دا اوس د سافټویر یو برخه ده، دا دریم هیډینګ راځي. که چېرې زه لیکم چې ماوس اوس د هارډویر برخه ده، دا هم په دریم هیډینګ کې راځي. نو زه هارډویر ته راځم، دوم هیډینګ ورته ورکوم. لکه څنګه مې چې تاسو ته تېره ورځ مثال واضح کې د افغانستان د ولایتو او د سیمو نومونه، هیواد یو کټګوري، ولایت او ولسوالي او سیمه، داسې په ترتیب سره تاسو کولی شئ هیډینګ کې ښکته راشي. هارډویر مې ولیکم. بل زه لیکم چې ماوس ته زه هیډینګ ورکوم، هیډینګ 3 د لاندې مې لیکل ترسره کړه. بل مثال پر توګه لیکم چې سیسټم سافټویر، دله باید زه څوم هیډینګ ورکم؟ دریم هیډینګ باید زه ورته ورکم، ځکه موږ ویلي چې کمپیوټر لومړی کټګوري، ورپسې هارډویر سافټویر کټګوري، دریم کټګوري هغه د سافټویر اجزاوي، د هارډویر اجزاوي، د سافټویر اجزاوي سیسټم سافټویر، اپلیکیشن سافټویر، د هارډویر اجزاوي بیا ماوس کیبورډ او دا نور ورپسې نیسه. نو زه راځم دلته دریم هیډینګ ورکوم. انشاءالله چې د هیډینګ په ترتیب سره ستاسو ډیزاین کلیر شوی اوسي. ما ویلې چې هیډینګ د عنوانونو لپاره کارول کېږي. که چېرې تاسو عنوانونو ته هیډینګ ورکړئ، پر اخر کې په یوه کلیک سره د عنوانونو فهرست جوړولی شئ. ټیبل آف کنټینټ ته راغلم، په ریفرنس ټب کې یوازې یو کلیک ترسره کوم، ما ته ښکاري چې پلانکی عنوان پر پلانکی صفحه کې ده. ترمنځ یې رابطه هم شته. که چیرې زه کنټرول بټن ونیسم، په کلیک ترسره کړم، اټومیټیکلي ما هماغه عنوان ته وړي. بل د فایند پر نامه سره یوه کمانډ لرو. د فایند دنده ده د پیدا کول کوي. فایند باندې زه کلیک ترسره کوم، بیا مې پر دې کې ته ما ته یو لغت را پیدا کړي. اټومیټیکلي ما ته وښوده چې په 225 ځایونو کې چې ده البته یو لغت لیکل شوی دی، ټول یې ما ته وښوده پر دغه ترتیب سره. مثلا زه غواړم چې د ویډیو لغت را پیدا کړم،
چېرته هم چې لیکل شوی اوسي ټولو ځایونو کې به راته را پیدا کړي. همدارنګه مثلا یو نفر تا ته وایي چې ته ما ته په دې ډاکومنټ کې یا هم زه به دا لیکل پاک کړم او راځم دلته نور لیکل در سره کوم لیکم چې مساوي RIND ډاټ اولډ یا OLD قوس خلاص قوس باندې انټر کوم. هغه جمله راځي کوم کې چې د انګلیسي لا A څخه تر Z ټول حروف دي د کویک براون فاکس جامپ اور د لیزي ډاټ. زه غواړم په دې کې دغه فاکس چې دا را پیدا کړم سور رنګ ورله ورکړم. که چېرې زه له فایند استفاده کوم او دلته لیکم چې فاکس راته را پیدا کړه او هغه ته زه سور رنګ ورکوم خو یوازې لومړۍ دانه یې اخلي نورې نه اخلي. د ده لپاره بیا زه کولی شم د ایډوانس فایند څخه استفاده وکړم. فایند تر څنګ به په بټن کلیک کړي ایډوانس فایند داسې کې ورته ویلی شي چې فایند فاکس انتخاب کړه فایند ان له به راشئ ماین ډاکومنټ واخلئ چېرته هم چې اوس هغه درته سلیکټ کوي. په فایند کې یوازې پیدا کوي سلیکټ کوي یا نه خو مګر په ایډوانس فایند کې درته انتخاب کوي هم بعد له هغه راشه او څه چې دې خوښ هغه پرې اپلی کولی شي. کلیر آل فارمیټینګ د ریپلیس په نامه کمانډ لرو. یوه لغت در داخلي پر بل لغت تبدیل کوي. زه غواړم په دې لغت په دې جمله کې ګوره ډاګ راغلی غواړم دا ډاګ تبدیل کړم په کیټ سره. ریپلیس باندې کلیک کوم ما ته وایي څه شی بدلی ویم ډاګ بدلوم. په څه شي سره یې تبدیل کوي ویم په کیټ سره یې راته تبدیل کړه. ریپلیس یو تبدیل کېږي ریپلیس آل ټول تبدیل کېږي. وایي نه دانې و تبدیل مې کړه چېرته هم چې ډاګ و د هغه پر ځای کیټ ولیکي. سلیکټ لرو. لومړی دی سلیکټ آل هر څه درته انتخابوي چې کنټرول A شارټ کټ ده. ورپسې سلیکټ آبجیکټ چې د ده په مرسته یوازې کولی شو شیپونه تصاویر دا یو انتخاب که آبجیکټ شیپ تصویر سمارټ آرټ چارت داسې زونو ته ویل کېږي. چېرې زه دوه ولرم اوس د سلیکټ آبجیکټ په مرسته یوازې کولی شم دا انتخاب کړم. سلیکټ آبجیکټ باندې څه کلیک کوم اوس ماوس کلیک زور نیسم داسې راکش کوم تاسو به وګورئ چې لیکل نه انتخابېږي یوازې دغه شیپونه انتخابېږي. بیرته غواړئ سلیکشن آبجیکټ غیر فعال کړي بیرته پرې کلیک ترسره کړه بیرته غیر فعال شو. سلیکشن پین هم د دې شیپونو یا هم د آبجیکټو موضوع ده. تاسو کولی شئ چې انتخاب یې کوئ. پر دا سترګه کلیک کړه کولی شئ پټې کړئ بیرته پرې کلیک کړه کولی شئ ویې ګورئ. شو آل ټول وښایه هایډ آل ټول راته پټ کړي. دغه ځای کې زه ودرېدلم او یو ډیزاین مې ورته ورکړ. له دې ځای راځم دغه ډیزاین مې ورته ورکړ. دا یو سایز مې هم ورته غټ کړ. فارمټ پینټر باندې ډبل کلیک تر سره کوم. دا ډیزاین دلته هم ورکوم دې ځای کې هم دلته هم دلته دې ځای کې هم. بیرته فارمټ پینټر ما کلوز کړ. فکر وکړه زه یو کتاب لرم 200 صفحې کتاب ده او په 200 صفحو کتاب کې یو 1500 عنوانه راغلي دي او هر یو عنوان ته ما دغسې ډیزاین ورکړی. نفر ما ته وایي چې دغه ډیزاین ښه نه ښکاري ته دا لرې کړه. اوس خو دا ډېر ستونزمن کار ده چې زه به 1500 عنوانو پسې ګرځم او دا ډیزاین به ترې لرې کوم. تاسو کولی شئ د سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیمولر فارمیټینګ څخه استفاده وکړئ. په دې ډیزاین کې ولاړې ورته وایي چې کوم یو لیکنه هم دغسې ډیزاین لري ټول راته انتخاب کړه. چېرته هم چې داسې ډیزاین والا لیکنې ټولې درته انتخاب کړه. اوس ته کولی شئ د دې کمانډ په مرسته ډیزاین ترې ختم کړي. دا وظیفه وه د سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیمولر فارمیټینګ.